بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ بان ويم سلام دستا پر نام هزار سلات و سلام بدر لجام پسوبو. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طالبانو دوما مرحلة زمر د تبلیغ په بیان کړه. هغه دغه د شداش کې تبلیغ ته ځي دا وځي داش کې تبلیغ ته ځي دغه وسنګه دی دا مستورات دی باسی دا جایز دی کیا الیف تا بی توفیق الهی تعالی در دغه مخ کی بل مساله غواړي. اول شدی جماعت تطلای سی کنسی طالبانو د نبی علی صلوات و سلام مبارک په زمانه کې ځوانان یو سپنسرو فرق نه درلودي او جماعت فرق نه درلود ټول ته دی. حتی د نبی علی سلام په حدیث کې په اختر کې ټینګار وو چې ته سیدګا ته وځي خود دغه عیزی شې هم وځي لمنځ مکه وي په دعا کې به شرکت وکړي دا یې ټینګار کړ. وروسته چې وخت خراب سو اته د عائشه تیر جلال او تنها په وخت کې رسول الله او پاتسوی د حضرت عمر خلافت دی هغه دا شو ته خوش کوو که شو شکایت وکړي چې دغه فاطمه مرزا هغه شکی ته شته چې خبر رسول هغه ول ک نبی علی سلام ژوندې وي هغه به من کړي هغه ټینګ. وروسته تر دې د امام صاحبو د یارانو په مابین کې هغه څوک راغی اختلاف راغی په دې کې اتفاق راغی چې ځوانان دې مطلقانه دي او په سپینسرو کې اختلاف راغی. امام صاحب ویله چې د ماځیګر وو د ماپښین لمانځه ته دي نه ځي او د جمعې لمانځه ته دي نه ځي ولې پر دې وخت اوساق دي تجار دي او نور لمانځو ته دي ځي هغه ماښام دوی په ډوډۍ مشغوله دي مختن اوسار بدي یاران ولیا ګورته دي ځي. وروسته تر دې متاخرین علما و مطلق فتوا وکړه چې ځوان او سپین سرې فرق نه لري او عیدګا او جمعه فرق نه لري او پنځه سر لمنځونه فرق نه لري و ټولو ته چې ښځه هره ښځه جمعه ته وځي لمنځ یې مکروه تعلیمې ښه به غواړو ته نه شي څوک دی مکروه تعلیمې دلته هم کوي هلته هم کوي دې علاعده بعضې ورته وایي صاحبه دا مکروه تعلیم دی. حتی که سړی مکې مکرمې ته ولاړ شي معینه بوځي ښځه د ځانو سره بوځي سپین سرې ځوانه مور بوځي اغه کچیر په ادم دره ولار سو په مکه مکرمه باندې تواب کاوه په دغه وخت کې جمعه تو دره دی عددی عمره وای بل په دغه وخت کې خود جمعه کی او کرا ولار که سور دی تواب خلاص او دا ولار خپل وتاک د وتاک څخه چې بیا لای د جمعه مکه مکرمه تر جمع نه د مکه مکرمه جمعه حتی د مدینه منورې دغه جمعه تو سم څوک دا داخله ما په خبره مسر خلاصو که منو څو خلاص دغه جماعتو ته به څوک کیږي نه بچ یو هغه شزه د بل کار د پاره وتلې و جماعت ودره دی بیا به ورسره کی د مثال په توګه اوس د پاکستان په ډیرو مساجدو کې دغه تنظیم شته د شود ځای جلا نو که شزه د دې د پاره وتلې و کراچي ته سفر و دا کراچي ته روانه پر لارې باندې هغه مسجد چې مسجد یې فاصړې لمنځ کې د تنظیم هم سبب ته کو د جماعت وکړي دا وګوره خروج د جماعت لپاره نشته خروج د جماعت په دې د الفاظ د کوی داره بي البته دغه کتابونه مونږ د خطابه سي بار دغه لفظ دلته دغه لري خدای شيخ یو سړي دغه لپاره زکی دغه شان څنګه در تول چې خروج به د جماعت لپاره نه کوي حتی د ارمین شریفین د جماعت لپاره به مرګ پر دې باندې څوک وکړه فتوا سوال د متأخرینو فتوا د مذهب سره مخالفه دا څنګه دی جواب نه د مخالفه اغه دغه مسله پر چا بناو فریلت کړه اغه دا و چې په غوښت کې فساد کمو د امام صاحب په زمانه کې د یاران ورسته فساد جات امام صاحب ژوندې ویني دا فتوا وکړه دا ټوله
دوری مختار دی مختار جلدی اول سلور سو اتلس بحر رایک جلدی اول شپر سو ووش او دغتا چه مپامی کافی جلدی اول یو سلو دیرلس پتول کدیر اغا جلدی اول درس او تنزاویا تا ترخانیا اغا دو هم جلد دو سو وو پینزوس او بدایی و سنایی جلدی اول درس او واتی پینزوس خلاص و فتاوا جلدی اول یو سلو پینزو پینزوس پیک اسلامی وادیلو تو خود وم جلدی اول سو دوایا او فریدیا جلدی اول یو سلو سلرما داتا چه مپامی زادو الفقیه آغا چلول اویایم مجموع لانخور یو سلو چلوش کرد. او سود خو جماعت تا خد نست. دادی مکرو تاریمی سو پاکتر زوان اوز پین ساریم پاکتر. او سنو دا تبلیغ یا دا سبک تا پاره چو اس مدرسه پا پاکستان کی جوری دی آغا دی دا بنات مدرسه دی چه دا فیغ دا سبیال تا ورتنگ. علی بتاری تا بیق لائی تا. دل تا باقای باقای. خیوا پلای او خبرو تا غا یو جماعت تی چه منع دا یو دا دیه سبق تی چه دا بانی وای او یو بیا تبلیغ دی چه وای دا دریه ار یو قلق زن که پاک سر دن یا رکم از دا که تش دا وصول با تش که افتا چیز دکوی دا وصول دا شی موت کنز دکیش اول المنز مرد پار جماعت ورست و سبق راجه مرد پار جماعت یا واجب دی یا سنت اختلاف کچه دی خو فتوا پر دیه بانی نور علماء ورکره چه واجب دی پر شدی پر طول امر جماعت واجب سوی یا دا محمد رسول الله صلی اللہ علیه وسلم خپل پا زمانه که دا رسول الله حدیثو و صلات المرأتی فی بیتی ها خیر من صلاتی پی المسجد او صلاتی ها پی مخدعی ها خیر من البیت او کما قال رسول الله سبحان الله در رسول الله په زمانه کې هم دا ویلي و د ډیل منځ چې دا په کور کې کوي تر مانځه څوک تر مسجد خیر دی او په کور ته بیا په کور کې چې بیا خاص ځای جوړ کړی په کونج کې یو شی راګرځولی لکه د متکف له چې په دغه ځای کې بیا تر دا بیت لا خیر د خدای رسول په زمانه کې هم ورته ویل جماعت پر دې وخت واجب نه و نیت او سنت بلکې افضل یې کم منځو هغه په کور کې مقدار نو دا ولی وته د وتر اجازه ولی نه ورته کول په خوا درې وجه څو وجه بیا درې ته اجازه اول هغه شته چې وتل متلففات ځانونه په چا په ټول ځان نه ښکاره دوهم هغه شته چې وتل هغه خیرین وته خیرین ځانونه نه څنګه ول وچاته ومجت درې مې تر ټول شو واچ هغه دا دی چې منځ د رسول الله منځ د چاو د رسول الله شیخ الاسلام وایي شیخ الهند یو خبره کوي طالبانو فتوا یو رقم ورکول د بل رقم ورکول دا فامر ته ګوې دا مابا ته ودای شي دروی تر ورستا دوړه کا کلمن سی کی جاغه په سر کې کسری وی تر کول بیا ورستا ترازی دا پناست افضل دی که په ولاړه یا په ولاړ دا د فتوا ورکول چې په ولاړه افضل دی په پناست کول ځکه د رسول الله د مابت کوه چې رسول الله پناست هغه خو یو وجه چې پناست د مابت کوه نوال تا دی آدی گور دا بارا دیدیس پی اگه وقت سره غیر افضل مختاره که دا ویسا دا چا دا معبد ثواب پکسی لکه دلتی چو ویسا دی غیر افضل مختاره سو پناس المنزو سو لیکن خب معبد پکسی ویسا نو شوزم چپا وقت که جماعت مختاره و در رسول الله پا وقت که غیر افضل مختاره جماعت یک آوه توی که مختاره غیر افضل لیکن خود معبد تا چا پا وجه در رسول الله نو زک افضل وسنو چې جماعت اوسو خلق دا وایي جماعت ته نشو تعالی نو دا ته ترکی نو تبلیغیان یا تبلیغ ته ولي بیا او دا د بنات مدرسې ولي چې سپامو کې جماعت کومه در ټول ورته مستحب لا شول کنه دي سو د مسجد ته چلا وتل دي د رسول الله په زمانه کې لانه دي ورته مستحب سو لانه او وسنو خپل تعلم چې کوي مامور به دي مامور به دي فرض یې نه علم پکې دي فرض کې پایې نه ما خبر تا قوان نسی دا خوی خپل تعلوم دی والله چی پا شریع لباس که دلتا وطل پردی پرد وطل پردی چوک دی که فرض تعلیم که پر فرض آین دی که واجب تعلیم که پر واجب دی که مستند که و سنت دی که مستحب که بنی چوک دی مستحب پا ټول پاکستان که اگه پا نصاب که دی شای نسته چی دا غطول رسو خالی د دې درڅو د پچا کې نه ځو په حساب کې تر دغه بل شي نه یا فرجعین علم دی یا هغه فرج کفایې علم دی او یا سنت مستحب نو خدای په حساب کې تل دې شو چې دا کوم مامور بی دی نو چې پرجمات ویل کیږي وو دا خو جلا خبر ده چې په شری لباس کې وي حفاظت کوي دا یې
واس نو راسه بیا تبلیغ تبلیغ و شذتا هغه فرض کی دغه فرض دی یا واجب دی یا مامور بی نه ولی نه دی مامور بی سر ده سره تبلیغ څوک فرض کی پایو په فرض کی پای چې بازو کړه وای د نور څا خلا شه ده دغه د ټول لکه د جنازل د جنازه فلم کی چې نور شرکت کړه د سوز غړي باندې او ما خبرته غواړم دا غره کا په نور چې ما چې نور وځي د شو د مطلق غړي خلاص نو دا خبر نو زده کی د از مالا پس کوم زده کی تبلیغ و شود ته مامور به نه لیکن تر کی ظلم نه دی بلکې مطلوب دی مستحب دی څوک دی ای مطلوب دی مستحب نو زده کی جمعه خو ته مستحب لانه وو او خپل تعلم ورته څوک مامور به وو او دغه بیا څوک دی تبلیغ ورته مامور به نه دی مستحب دی نو مستحب کار ته یو څوک وځ باندې شیخ الاسلام دی چې وایي وای دې څه کار وته وای نو دون فتنه چې خاصه دې په شرک اخته دی والله چې هغه شرک نه کوي هغه خدا به څه پرېږد اعمال او شان خو دې بخینه دي نو د دې د فارم مستحب دی که په شریعه لباس کې د خپل محرم یا د خپل زوج سره هغه وځ په دې کې کینو ثواب سره په دې کې تاوان نه ما په خبرم سر خلاصو مندر و دا رقم نه دی لکه د بنا د مدرسې او څوک دی مطلوب دی او مامور به نه دی خو په شوز کې ډیر به دي نستا ډیر غلطی پکښه ده نو که چیرې دوی ووځي د څه لپاره ووځي اگر دغه د لپاره چې هغه ته تعلیم ورکړي مستحب دی افضل دی و دا شرط سره د شریعي لباس سره د محرمه او یا سره د زوجه اوس دغه څه کار نه کوي نو چې کیه دا شرط شیخ الاسلام بالا قرار پر طریقہ د الزام یو خبرم کی وای په افریقا کې ته چې ورسې د داخل ګوشو د دملا ماینې دملا ماینام کې د نو سګر د خلکو سره په لاسور غبړونه کې دانور د داخل ګو دغه ځای ته پام نه دی چې هغه د دې وز د مسلمانان په نامه هم دی صادق نه په دا ځای کې چې هغه تبلیغ ته وځي په شریعه لباس دا نو څه چې دا کارونه کوي هغه یې چینه څوک ده هغه کمزوري ده نو خروج د نساو د تعلم او تبلیغ د دواړي فیض الباری دوم جلد 301 درشم صفه او دغه چوند تل کاری وای چې هغه د اکثره کی چاست دی وته لاغه نو په سواجن نو جایزه او دغه هم په وخت د رسول الله پر دی باندې څوک نه و هغه لازمی نه و او افضل اخو خو دې د معبد خو جیا په نور وجب تل دام د تل کاری په سلرم جلد 401 صفه او شت تفصیل دا غشت تفصیل ته طالبانو چې ورته ګوري غواړو ته نسی هغه دریم جلې نام الباری په 1504 نیوي کې تر 1508 نیوي بردریم ټوک خلاص بردریم ټوک خلاص دا غي څوک دی دا غي عباس یو پښتنه زاید ما یو ځای ویلی و مال د خلک زما سره د تبلیغیانو په باره کې هغه پښتنه کې دا اخیری وسره وای ستا په تبلیغ کې څه نه دا د اوس په تبلیغیانو نو ما پاغه وات کې د سیجمالی جواب ورکړو مال زما نظر دا دی چې ده دیو بندي ولا مو په دې کې نظر ما نظر هغه دی چې شیخ الاسلام په دې کې نظر نو وز در قوام ما په تیر مرحله کې دا در ټول چې په تبلیغیانو کې کمزوري ستا یو کمزوري دا ده چې بعضو خلکو صدقه خبرې سوي دي دغه خبرې دي نه سوي دي چې طالبان دا ازده کوي دا خبرې دي نه سوي دي چې هغه جهاد و چې موږ دنیا ته اله کړو گر دنیا ته سړی دعوت رسولای شي نو جات ته په سیف ضرورت نشته دا غلطه خبره ده خو گر به نه کی د مشرانو په سیوی کې خلکو کړی دي باج دا شي دي دا وینه گر نه ده گر تبلیغ را نه ده یا دوهم دې د بل مفتی څخه سوال نه کی خاص خلک سم صلات نه پکشه دا یو څو دعا یې رویاست دریم دا شي بل دا چې خراب خلق فلوړ سویا پکشي دي چې د شابو ګستاخی پکش کړي دا خو هغه د ډیر غلطی غلطی ناروا خبرې کوي دا خو ډیر سخت غلطی په دې کې څوک ته په دې کې پکشي ده دا یا درې څلرم بعضو دا ګمان دي چې تر دغه ډلې بل ډاله نشته نور ټول ته ګمراهان دي په نيز دا یا بل غلطی دا یا بل څوک ته بل غلطی ده دا یا څلور انزم فدا ساراو کله کفو دي په چمن کې د دې بیا د دې تبلیغیانو بیا کوم غلطی هم ډېر پکې دا بیا د چ په علماء وکړ
هر مساجد کې چې ورشه هغه په ډیرو شیانو بچه دی څو بس دی د عالم سره بس نه دی جوړ د عالم سره ټکر دی بس د امیر سړی د پیچم سره خلاصې بس مشران کړي دي هغه الله بس دغه دغه مطلب دی چې دلته په دې کار ول د په دې کار ول دا غلطی ده دای پنځه شپږم په دغه کې چې هغه بعضې اوقات که دغه خاص تعلیم ورکړي چې هغه یو ښه په زده کې دوی تکرار کړي پروانه کړي د تکرار پنځه خو دوی په اکثره وخت کې دا وي چې نور یعنی روینیم چې را رواني د ګمان دا دی چې د خلکو ته اصلاح کوم ډېر ځله دا دی چې د دغسې خلکو به دی اصلاح ته نفس نه اصلاح بیې د چا وي د نفس نه دا یې څو شپږ دا غلطي خو په کښې دي لیکن دا د ډلې غلطۍ دي که د اشخاصو یا د اشخاصو زما خبرو ته ګورې د اشخاصو په غلطۍ سړی د اسلام دغه نه ډله نه اسپام ورته وکوي که دې ته وګوره د امام صاحب په مذهب کې طالبانو هغه داسې خلک دونه غلطۍ په کښې دي د ملایانو په جامه کې دغه نه غلطۍ په کښې دي چې د اسلام څه به دفاع کړی شي د امام صاحب مذهب لا څه کوي دغه نه بدعتونه دغه نه ناروایي فتواوي دونه ناروا کارونه نو سړی د امام صاحب مذهب نه ایله کوي په دې یا د امام شافعي صاحب په مذهب کې داسته نو سړی هغه مذهب نه ایله کوي دا دونه ډله دا دونه په میلناو ډله چې ښه ښه خلک په کښې دي ډېرې سختې کارنامې ولاچ کړي په تېره کښې ما درته وویل چې زموږ یې د فرض ده خلاص کړو دا دغه کمه درجه دا ده چې دا په کښې دي نور خلکو ته دعوتونه کافران ته دعوتونه ورکړل دا پر هر چا باندې پر مسلمانانو فرض کفایي وو او مسلمانانو ته چې هغه فاسقان وو هغوی ته دعوتونه ورکړل دا خو یقیني څوک دي هغه یې ښه کار څوک دا سوال کوي چې دغه دغه سوال بله زه خبر در کوم دا خالي فضایل وایي ته چې واجبه مثال به زه درته وایم وایي دا خالي فضایل وایي مثال یې نه وایي یوه غذا ده یوه دوا ده یوه غذا ده یوه دوا ده دا الفاظ که تاسې زده کړو هم یوه څوک ده غذا ده یوه دوا ده دوا سړی په وخت کښې د ضرورت خوري غذار وخت خوري ډوډۍ تا سار نه ده خوړلې سار یې نه خوري ماپښین نه خوري والله چې فضایل غذا ده او مسایل دوا ده مسایل څوک ده هغه دوا ده او څوک ده نو ده نو غذا ته سړی ګډ عمر ضرورت غذا ته سړی څوک چې ګډ عمر د تبلیغیانو نه هغه څوک ده غذا اوس مو زما نظر واروی دی دغه زما په تبلیغیانو کښې نظر دی په موجوده کښې هر یو که قومندان دی که امیر دی که د دنیا هر سړی دی تر څلور میاشتې چې واده لري تر څلور میاشتې هغه په اندازه باندې به د کوره سره نه ځي واده والا د سبق دی چې لپاره دا غټه اوږده کیسه ده چې یو ښه دي دغه نه شعرونه ویل حضرت عمر امیر المؤمنین چې امیر المؤمنین واخلې چې دا وار د باره امر وکړي ول ټول عمرا د اجنادو په هغه وار کښې خورا ډېر تکلیف وو چې څوک ځي په دا وار کښې کمربند پر اذربایجان پر فارس دا پر دې ځای باندې کمربندونه وو ټول امرونه یې وکړل که قومندان دي که افراد دي چې څوک واده لري په څلور میاشت کښې دې کورته را ځي څلور سوه یو دېرش دوهم جود ردي مختار دا رسته لاس په تورې وګورې بره په خپل زما بهیې والله سبحانه وتعالی نور